خودی سردار صاحب بیا خپلې په دغه ځمکې کې کار کوې. اوس به مو خوښ شم. خپل لار دې وایه. مشره اوس څه کوو؟ دا خبره رښتیا ده ځوانان. خودی سردار دا ته بیا خپلې په دغه ځمکې کې کار کوې خو تا هم کار بند کړی و. ته ولې په خبره نه پوهېږې لکه چې د ژونده د زړه مور دی. زړه دې غواړي چې د خپله چارې د خو بې راکړم. لومړۍ خبره خو دا چې دا ځمکه زما ده. دومه خبره دا چې دا زما د پلار او د نیکه میراث دی. درېیمه خبره دا چې زما هم د ژوند نه زړه تور دی. نو پاتې شوه د زور خبره. تېره خوښه کړه چې سره معلومه یې کړو. زه هم ستړی شوی یم. اوس نه وروسته به سره ګورو چې کوم یو زورور دی. ځه خپل لار دې وایه. سمه ده زه به دې هم خوښ شم. څنګه خپه دی داسې راځه چې پوښتنه یې وکړم. سلام ورورجانه څنګه داسې خپه ولاړ یې؟ وعلیکم سلام. ای ورورجانه د خلک پوښتنه مې مه کوه هغه د ځمکې موضوع ده. ورورجانه ته پرون د ځمکو طرف ته لاړې هېڅ څه خبره ده ما ته هم خال ووایه. راځه چې د ټولې معاملې دې خبر کړم. ها ورورجانه دا خبره ته اوس ما ته پرېږده او زه هم په حال پوهېږم. بس نوره ستا خوښه چې څنګه یې کوې په یوازې مه ځه هلکان هم در سره بوځه. سمه ده ورورجانه زه ولاړم. زه نو اوس به سره ګورم. هلکانو نفر همدلته ناست دی. مشره هماغه دی. مشره اوس څه کوو؟ هلکانو تاسو ورشئ که حالات خراب شو زه دلته ته ولاړ یم. سمه ده مشره. هلکان خو ورغلل الله د هیر کي. څه خبره ده ستاسو ارادې ما ته ښه نه برېښي. اوس به درته معلومه شي. حمله خو شروع شوه سرګرۍ دا انجام وي څنګه یې ډبوي. اوس به مو خوښ شم. دومره وهل بس وو که نور لږ هم درکړم. کمرانه تخته ځان خلاصوه. هلکانو نفر هم وډبولو فکر کوم چې تاسو هم له کاره وباسلی. مشره حالات مخ خراب دی زر کوه چې ځو. سمه ده هلکانو راځئ چې ځو. تاسو خو خدای راڅخه خلاص کړی. اوس له هغه چا سره ګورم چې رالېږلی یې. ورورجانه خو په خیر راغلو چې اخر څه به یې کړي وي. ورورجانه خبره به نوره هم خرابه شوه. پرېږدې چې خرابه شوې وي خبره نوره ما ته پرېږده زه خپله ښه پوهېږم. بیخي سمه ده ورورجانه.
اوس مې پیدا کړې، خدای به دې رانه خلاص کړي. ما هم له خدایه دغه ورځ غوښتله، اوس په دې زخم خوښ شم. نور څه ته ولاړې؟ راځه. د ځوانان څوک داسې یو بل سره جنګېږي؟ ورځم څه خلاصه کړم. د څه کوئ ځوانانو؟ ولې سره جنګېږئ؟ دا څه کار نه دی. تا ویني دا زما تره زوی دی. د دې په ما پسې خلک رالېږلي وو چې ما وډبوي. اوس راغلی یم چې دا سره یې معلومه کړم. دا د حل لاره نه ده. راځئ دواړه مشرانو ته مو ورولم تر څو دا مسله حل شي. که څنګه؟ ما هم غوښتل چې ورسره معلومه یې کړم چې ته وایې راځه مشرانو ته به ورشو. راځئ چې دا مسله ختم کړو. سمه ده، ته چې غواړې ور به شو. راځئ په ما پسې. السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم سلام ځوانانو، راځئ کښېنئ. شکر دی ملک صاحب. څنګه راغلی ځوانانو؟ خیر خدای. ملک صاحب خیر نشته، ته ته مې یوه مسله راوړې. ووایه د څه شي مسله؟ ملک صاحب زما او د تره زوی مې په منځکه جنجال دی. آیا دا خبره رښتیا ده ځوانه؟ او همداسې ده ملک صاحب. ما ته د دې خبرې ټول جریان ووایه چې دا معاملات څنګه منځته راغلي. سمه ده ملک صاحب. اوس ته راته ووایه ځوانه. ملک صاحب اوس ته پرېکړه وکړه چې څوک په حق او څوک په ناحقه دي. سمه ده ملک صاحب، زه د خپلې مځکې واک تا ته درکوم. هر ډول پرېکړه چې ته وکړې هغه ما قبوله ده ملک صاحب. ته څنګه ځوانه؟ زه هم د خپلې منځکې واک درکوم ملک صاحب. د فیصلې څخه مخکې باید زه یو څه ضروري خبرې وکړم تر څو دا مسله بنسټیزه حل شي. ای ځوانه، لومړی باید ته خپل ورور راوغواړې تر څو هغه هم په دې فیصله کې شامل شي. سمه ده ملک صاحب، زه به اوس زنګ ورته ووهم. سمه ده ملک صاحب، راځي. سمه ده. راغلی ځوانه. څنګه اوس ملک صاحب؟ ځوانه ته مو ذکر وکړه چې د غیر لیتانه دا جرګه نیمګړې وه. ځوانانو راځم فیصلې ته. تاسو باید ټول په دقیق ډول غوږ شئ. سمه ده ملک صاحب. لومړی خبره خو دا چې عظمت خو د الله جل جلاله ملکیت دی او دا هر څه پته کېدونکي دي. موږ او تاسې ولې په دې باندې جنجال وکړو؟ دوهمه خبره خو دا چې موږ باید د ژوند ټولې ستونزې د خبرو له لارې حل کړو او نه د جنګ له لارې. که چیرې دا ستونزه اوس حل نه شي دا به ستاسو د راتلونکي نسل لپاره ډېرې بدې پایلې ولري. دا ستونزه باید همدلته حل کړو تر څو نوره غټه نه شي. آیا ستاسو ټولو خوښه ده چې زه خپله فیصله وکړم؟ هو ملک صاحب. ملک صاحب ډېر ښه. تاسو چې کوم واک ماته راکړی دی زه د هغې له لارې دا خبره همدا اوس حل کوم. په دې خطونو کې چې کومه لاس جرابه منځکه ده او اووه جرابه د روخان تر واک لاندې ده او درې جرابه د ریحان تر واک لاندې ده. دا باید د دواړو ترمنځ مساوي وویشل شي، یعنې دواړو ته باید پنځه پنځه جرابه وویشل شي. هم اخري فیصلې ته په دې خطونو کې چې کومه لاس جرابه ځمکه دا دواړو ته مساوي ډول ویشل کېږي. آیا ستاسو دا فیصله خوښه ده؟ هو ملک صاحب. ډېر ښه. لومړی ځوانه راشه ته ګوته ولګوه. اوس ته هم ځوانه دلته ګوته ولګوه. ته هم ځوانه دلته ګوته ولګوه. تاسو دوه هم راشئ د شهیدانو په توګه ګوتې ولګوه.
ملک صاحب خدای دې ستاسو په شان مشران لا هم ډېر کړي تر څو د کلي ستونزې موږ په شریکه په همدلته په ارامه فضا کې سره حل کوو. ځوانه دا د ټولو مشرانو مسؤلیت دی چې څوک یې په سم ډول وپېژني او نه دا چې د یو څه پیسو دپاره دوه مسلمانان په جنګ واچول شي او د مرګ سبب شي. راشئ ځوانان تاسو یو بل ته د خوښۍ غېږه ورکړئ. ملک صاحب دا تاسو په نه ځوانانو زه دا پیسو لپاره دا کار نه کوم. دا موږ یې تېره دا ځل په زموږ ملک صاحب. مسؤلیت دی ځان تاسو په دکه وکړئ. دا خبره خال شوه. مننه ملک صاحب ستا په شان مشران د الله هم ډېر شي. مننه ځوانانو چې تاسو ما ته خپل واک راکړی وه او ستاسو دا خبره حل شوه. مننه ملک صاحب. ځوانان دا ستاسو د ځمکې قوانین. مننه ملک صاحب. ژوندي اوسئ ځوانانو راځئ چې اوس یوازې خیر دعا وکړو. Thank you.